دوام د نوې تعلیمي کال د پیل پر مهال د خوست د پوهنې رئیس وایي چې فرمان کال کې به په دغه ولایت کې شاوخوا 70,000 ماشومان په ښوونځیو کې جذب کړي. نوموړی وایي چې اوس مهال په دغه ولایت کې شاوخوا 240,000 زده کوونکي په زده کړو بوخت دي. نوموړی همداراز وایي چې په دغه ولایت کې به د پوهنې د کیفیت د لوړولو لپاره هم هڅې پیل کړي. نور جزئیات د محمد رسول عادل په ریپورټ کې. د هیواد ځینو نورو ولایتونو په څیر په خوست کې هم د ښوونځي د زنګ په وهلو سره نوی تعلیمي کال پیل شو. په همدې موخه په جوړه شوې غونډه کې د خوست پوهنې رئیس بختنور بختیار وویل سږ کال به په دولتي او خصوصي ښوونځیو کې شاوخوا 70,000 نوي زده کوونکي شامل شي. نوموړي زیاته کړه چې دمګړی د خوست په دولتي او خصوصي ښوونځیو کې د 24,000 نجونو په ګډون نږدې 244,000 زده کوونکي زده کړې کوي. او هم بعد خپل نظارت چې مونږ دا سر کال نوی جوړ شوی دي، دوه عملیتونه یو د نظارت ارزیابۍ عملیت دی او بل د انسجام او هماهنګي عملیت دی. دا به مونږ په کار باندې اچوو او په دې به فشار راوړو چې د استادانو هم کیفیت ښه کړي او هم په هغه ځایونو کې چې مونږ مشکوک یو چې دلته شاګردان یا تعداد کم دی او یا دا چې شاګردان نشته معلم شته دی چې د هغې جر ډېره وباسي. د خوست د پوهنې رئیس همداراز وویل چې سږ کال به په دغه ولایت کې د پوهنې د کیفیت د لوړولو هڅې هم کوي. نوموړی وایي چې د خوست په بېلابېلو سیمو کې به 24 نوي ښوونځي هم فعال شي. د هلمند ولایت د سنګین ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې که څه هم د لارې د ساتنې لپاره د عامه نظم پولیس ځای پر ځای شوي دي، خو لا هم لاره ناامنه ده او وسله والو مخالفین بریدونه کوي. دوی وایي چې د شنبې په ورځ په دغه ولسوالۍ کې د وسله والو مخالفینو په ډزو کې یوه ماشومه او یوه میرمن وژل شوي دي. د اوسیدونکو چې د وژل شویو کسانو مړی د اعتراض په توګه د هلمند ولایت مقام مخې ته راوړي وو خبر اعلان ورته وویل چې په رڼا ورځ وسلوال طالبان په داسې ساحه کې سړک ته راپورته شوي وو چې شاوخوا د عامه نظم د پولیسو پوستې هم ځای پر ځای شوي دي، خو په دې سربېره یې په دوی ډزې وکړې چې له امله یې یو د کم عمر نجلۍ او د هغه مور چې لشکرګاه ته د خپل پلار کور ته تلل ووژل شول. تا یې دلی چې د دوه پوستو په مابین کې یو کیلومتر مځکه یي او دا وایي زه منه دا د امنیت ساتم، نو دغه خو دا نو خو څه رقم کېږي؟ دا قانون دغه رقم وایي چې د دولت معاش په داسې خیانت یې څوک نه غواړي. در دغه چې دا پوستې ایسته چې موږ خوشحاله یو، موږ به خپل د ځان امنیت خپله نیسو او د دښمنه سره به موږ خپله دغه خپله مقابله کوو. د دوی په وینا چې په نوموړی لویه لاره د عامه نظم پولیس یوازې د خپل ځان ساتنه کوي، که چیرې د دې لارې امنیت نورو امنیتي ځواکونو او یا هم د سیمې اوسیدونکو ته ورکړل شي، ښایي هغه مرګ ژوبله چې هره ورځ په نوموړی لاره کې رامنځته کېږي کمه شي. خو د هلمند ولایت د مقام د دفتر رئیس محمد لال احمدي د دې پیښې پخلی کوي او وایي چې د نوموړې لارې د خوندیتوب لپاره به د یو منظم پلان د جوړېدو لپاره له امنیتي مسؤلینو سره سلا مشورې وکړي. د ولایت مقام تصمیم نیولې دي، پوستې اچولې دي، بیا به هم نور د پوستو په دغه کې شاوخوا باندې عملیات ترسره کړي. دغه لویه لاره چې د هرات کندهار له لویې لارې څخه جلا شوې تر سنګین ولسوالۍ پورې شاوخوا 6 کیلومتره اوږدوالی لري چې کابو هره ورځ د امنیتي پیښو شاهدوي. د کندهار روغتیایي چارواکي د ډېرو بې کیفیته او تاریخ تېرو درملو او خوراکي توکو شتون اندېښمن کړی دي. د دې ولایت روغتیایي مسؤلین چې د هار د هټیو او منډیانو څخه د بې کیفیته درملو او خوراکي توکو د راټولولو کمپاین پیل کړی وایي چې کندهار ته هره ورځ په زیاته کچه دا ټول توکي راواردېږي. ډاکتر عبدالقیوم پخلا وایي چې په دې برخه کې ورسره اړوندې ادارې او پولیس هیڅ مرسته نه کوي، نو ځکه یې دوی هم په کابو کولو کې پاتې راغلي دي. بلخوا د کندهار ښاریان له ولایتي ادارې په دې برخه کې د زیاتو هڅو غوښتنه کوي. د کندهار ولایت چې د هیواد په جنوب کې پروت سرحدي ولایت دی، سوداګرې هره ورځ په زیاته کچه درمل او خوراکي توکي له ګاونډیو هیوادونو څخه واردوي. د دې ولایت عام روغتیا رئیس ډاکتر عبدالقیوم پخلا وایي چې ورځ تر بلې په کندهار کې د بېکیفیت او تاریخ تېرو درملو او خوراکي توکو په ګراف کې زیاتوالی راځي. د ده په خبره چې هر کال د 200 څخه تر 300 تنه پورې بېکیفیته درمل او خوراکي توکي راټولوي او بیا یې له منځه وړي. د 25 تنه تر وخت تېر درمل او تر وخت تېر غذایي مواد راټول کړي. باور وکړي چې د 200-300 تنه اضافه زسوځه له منځه د کال په ورته وخت کې د کندهار یو شمېر ښاریان هم له ولایتي ادارې ګیله کوي چې د بېکیفیت درمل او خوراکي توکو د مخنیوي په برخه کې پاتې راغلي دي. هغوی غوښتنه کوي چې بېکیفیت او تاریخ تېر درمل او خوراکي توکي دې له ښاره ټول کړي او سوداګرو ته دې اجازه نه ورکوي چې دا ډول ضررمند توکي راوارد کړي. دا یوازې زما غوښتنه نه، بلکې زموږ جامعه هر فرد د دې څخه کړیږي او دا یو ډېره نابوده پدیده ده چې اوس د پدیدې څخه او د دې ناوړه شانو څخه به موږ تاسې
نجات مو غذایی تو که درمل چی تر تاریخ چی دیجی او آغا دی سیعت افار زیان لدی دا آغا پرا چولول که کار کردی دی او آغا جمع کردی جراوری جی دی ستایو دیادوانی ورده چه دی کندهار په میرویس حفظوی رختون که دیر داسی کسان تر دداوی لاندی دی چه به کیفیت او تر تاریخ تیر خوراکی تو که او درمل استعمال کردی او نارخصی بیدی دی عام رختی ها دی ریاست معلومات تلا مخی چه دیره کسان و لحمدی عمل اخبرشون لا سور کردی. دا هم اقتصادی خبر. د کرنې وزارت مسؤلین وایي چې په روان کال کې به د نباتي ناروغیو سره مبارزه پر کروندګرو د اصلاح شویو تخمونو ویش د کروندو د خړوبولو تنظیم او د ځنګلونو ساتنې ته یې دوی 280 میلیونه ډالره اختیاري او غیر اختیاري بودیجه په پام کې نیولې ده. د کرنې وزیر محمد آصف رحیمي وایي چې لا هم د افغانستان کرنیز محصولاتو ته مناسب بازار نه دی موندل شوی او د ترانزیت په برخه کې د ستونزو سربیره افغاني کرنیز محصولات په معیار نه بستبندی کیږي او نړیواله تصدیق نامه نه لري. د افغانستان د کرنې وزارت مسؤلین وایي که د وري یا عمل او سور یا غوی په میاشتو کې همداسې بارانونه ووریږي نو ښایي په هیواد کې کرنیز محصولات دومره زیات شي چې افغانستان به د غلې دانې له پلوه پر خپل ځان بسیا شي. د کرنې وزیر محمد آصف رحیمي وایي چې په روان کال کې د کرنې او مالدارۍ لپاره د پام وړ بودیجه بېله کړې چې له مخې به یې کرنیز او ایواني محصولات وده وکړي. له نباتي او ایواني ناروغیو سره مبارزه پر کروندګرو د اصلاح شوو تخمونو ویش د وړو سربندونو جوړول او د ځنګلونو ساتنه نور هغه پروګرامونه دي چې د کرنې وزارت د مسؤلینو په وینا په روان کال کې به ورته د پام وړ توجه وکړي. موجود 130 میلیون دلار امسال بودجه وزارت زراعت است که مستقیما از طریق بودجه به مصرف میرسد. البته یک مقدار بودجه ما خارج بودجه میباشد که باز از طریق دونرها به مصرف میرسد، البته با هماهنگی وزارت زراعت. اگر دوی زیر جمع کنیم همون شاید در حدود 250 تا به 280 میلیون دلار بودجه شود که یک بودجه بسیار خوبی است، بد نیست. امیدوار هستیم که اکثریت از بودجه امسال به مصرف برسد. نوموړي زیاته کړه چې په روان کال کې به د کرنې د پراختیا بانک او په کابل او ولایتونو کې د 40,000 ټنو محصولاتو د ساتنې لپاره سړې خونې جوړې او سیلوګانې به بیا ورغوي. د هغه په وینا له دې ټولو پروګرامونو او پرمختګونو سره سره د کرنې او مالدارۍ برخه له یو لړ ستونزو سره مخامخ ده. مشکلی که هنوز به او باید رای حل پیدا شوه مسئله مارکیت است که قراردادهایی با کشورهایی که اموال و محصولات افغانستان میخرن امضا شوه، یعنی سهولت های ترانسپورتی ایجاد شود که مال ما بتانه به مارکت ها برسه و در داخل افغانستان هم مراکز پروسس و بسته‌بندی و تصدیق های معتبر داده شود که در دنیا او قبول شده بتانه. د کرنې وزارت مسؤلین په داسې حال کې دا څرګندونې کوي چې د افغانستان د مرکزي ایسای د ارقامو له مخې افغانستان لا هم خپله د اړتیا وړ غله دانه له نورو هیوادونو واردوي. دغه اداره وایي که د افغانستان د کرنې ودې ته پام وشي نو دا هیواد نږدې 200 میلیون کسانو ته خوراکي توکي برابرولی شي. او دا هم د اسعارو بیان. یو امریکایی ډالر 3.5 افغانۍ 15 یورو 9.5 افغانۍ یو انګلیسي پاوند 8 افغانۍ. د امارات یو درهم 14.4 افغانۍ ایرانی تومنه 15.40 افغانۍ او زر پاکستانی کلداری 15.50 افغانۍ. او دا هم سپورتی خبرونه. هرات د افغانستان د زنونو اتل شو. د هرات ولایت لوبډله د افغانستان د اتو زنونو ترمنځ د فوټبال په سیالیو کې تیره ورځ جوجان ولایت ته په ماتې ورکولو سره د دغه تورنمنټ د اتلولۍ جام پورته کړ. دغه تورنمنټ 14 ورځې وړاندې پیل شوی و چې پکې د هیواد په کچه د اتو زنونو لوبډلو برخه اخیستې وه او په دوو ګروپونو کې د مختلفو ولایتو لوبډلو له یو بل سره سیالۍ وکړې. د دې سیالیو نیمه پای لوبه د پنجشنبې په ورځ وشوه. خوست لوبډلې له جوجان او کندهار له هرات لوبډلې په پینالټي شوټونو کې ماته وخوړله او په دې توګه سره هرات او جوجان د افغانستان د زنونو اتلولیو پایلوبې ته لاره پیدا کړه. دغه تورنمنټ چې د کندهار ولایتي ادارې په نوښت د دغه ولایت په احمد شاهي لوبغاړي کې جوړ شوی و ټول مصارف یې ولایتي ادارې ورکړې او لوبغاړو ته په فارغو ورځو کې د کندهار ولایت د بېلابېلو تاریخي سیمو او میله ځایونو سیلونه هم ورکول شوي دي. د کندهار ولي د افغانستان له فوټبال فدراسیون څخه مننه کړې وه چې کندهار ولایت ته یې د کوربتوب امتیاز ورکړی او د سیالیو د ښه قضاوت لپاره یې پر نړیوالو معیارونو خبر او روزل شوي حاکمان رالېږلي دي.
پاکستان د افغانستان له کرکټ بورډ سره مرسته کوي. پاکستان یو موافقه لیک لاسلیک کړ چې له مخې به یې د افغانستان کرکټ لوبې ته د زیات ملاتړ د لوبغاړو د روزنې او په دې جګړه ځپلي هیواد کې د سپورټ د ودې زمینه برابرېږي. تر 2018 میلادي کال وروسته کرکټ په افغانستان کې په بیړه تر فوټبال مخکې شو او په یوې محبوبې لوبې بدل شو. د افغانستان د کرکټ ملي ټیم وکړه شول په 2010 او 2012 کلونو کې نړیوال شل اوریزو لوبه ته لاره پیدا کړې. د پاکستان د کرکټ بورډ ویلی د افغانستان له کرکټ بورډ سره یې دغه تړون د تخنیکي او مسلکي مرستو د برابرولو لپاره لاسلیک کړی دی. د پاکستان کرکټ بورډ وایي په دغه مرستو کې د کرکټ د لوبې او د لارښوونو لپاره روزنیز پروګرامونه د تحلیل مهارتونه او نور تعلیمي مسایل شامل دي. په همدې حال کې د افغانستان د کرکټ بورډ اجرایوي مشر نور محمد مراد د پاکستان د دې ملاتړ هر کړی وکړ او مهم یې وباله. سبا ته په کابل کې د ورځې امکان د تودوخې لوړه درجه 6 یوه، هرات لمر د تودوخې لوړه درجه 6.1، مزار شریف لمر د تودوخې لوړه درجه 3.0، جلال آباد اسمان وریز د تودوخې لوړه درجه 4.4، او قندهار اسمان شین د تودوخې لوړه درجه 3.8. ډېر درنو لیدونکو، تر دې دمه مو له ملتیا څخه مننه. الله مو مل، شپه مو په خیر.